شمشاد تلویزیون درنولدونکو او د شمشاد رادیو قدرمنو اوریدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح لال زیم. تاسو تاوده بحثونه ګورئ. د کابینې بدلون هغه موضوع ده چې په افغانستان کې سیمه نړۍ ټوله غواړي. همداراز پخوانی سیاسیونه او چارواکي هم وایي چې باید په موجوده کابینه کې بدلون راسي. اسلامي امارات وایي چې موږ بدلون ته ژمن یو، اما زموږ موجوده کابینه مشموله ده. بل خوا په بهر کې له سیاسي شخصیتونو او علمی کدرونو سره د پخلاینې یا دوی د رابللو په برخه کې دوه میاشتې وړاندې اسلامي امارات یو کمیسون رامنځته کړ چې دغه کمیسون مشري د معدن سرپرست وزیر شیخ شهاب‌الدین دلاور کوي. دا چې په دغه دوو میاشتو کې د دغه کمیسون لاسته راوړنې څه دي، د نن شپې بحث مو په اسلامي امارات کابینه کې بدلون له سیاسونو سره جوړجاړي او د علمي کدرونو رابلل یا په حکومت کې ځای په ځای کول دي. چې په پروګرام کې را سره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو د پوهنتون استاد ښاغلی جاوید مومند، سیاسي شنونکی ښاغلی ډاکټر فیاض ساپای، او له لندن څخه د سکایپ له لارې څېړونکی او تاریخ پوه ښاغلی شهسوار سنګروال. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په خیر الله پروګرام ته. مومند صاحب، موجوده کابینه څه ډول بدلون ته اړتیا لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علیزی صاحب سلامونه تاسو ته، صفای صاحب ته، او سنگروال صاحب ته، او ټولو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم. ګوري، اوس که چیرته موږ راځو په نظام باندې بحث کوو، په نوي نظام باندې نړیواله وایي، او ځینې افغانان هم اوس وایي چې باید په نوي نظام کې یو څه بدلونونه رامنځته شي. ګوري، نړیوال خو دا شپږ میاستې یا اووه میاستې چې پرې بحث کېږي، هغه ټول شموله حکومت باندې، هغه کې اسلامي هیوادونه دي او هغه کې اروپایي هیوادونه دي، هر یو هیواد چې ده د ټول شموله حکومت څخه غواړي. دا چې تازه زلمي خلیلزاد هم ویلي چې باید همه شموله سي یا غیر متمرکز حکومت رامنځته سي، په دې کې بیا دلیل د اسلامي امارات په وار وار دا و چې زموږ کابینه همه شموله ده، او بل توافق چې کله د باندې نه یادېږي چې توافق مات سوی، دوی وایي چې په هغه توافق چې باید پای ته رسېدلی ونه رسېده. کله چې پخواني چارواکي ووتل له افغانستان څخه، نو هغه تړون مات شو، ځکه خو موږ نسو کولی چې په هغه اساس مخته ولاړ شو. ګورې، زلمي خلیلزاد بګراوند ته کراسي او د بن کنفرانس ته که نظر واچوو، کله چې په بن کنفرانس کې غونډه رامنځته شوه د دې لپاره چې د افغانستان نوی نظام او حکومت وټاکل شي، هلته همدغه زلمی خلیلزاد و چې متمرکزه حکومت غوښتنه یې وکړه په هغه وخت کې چې باید حکومت او نوی نظام چې رامنځته کېږي دا باید متمرکزه نظام وي. ګوري، اوس وایي چې غیر متمرکزه. دلته ګوري څو مهم پیامونه او پیغامونه ورکوي. په اوس وخت کې چې زلمی خلیلزاد غیر متمرکز حکومت باندې نظام باندې بحث کوي، یو خو زلمی خلیلزاد خبرې وي، بل د باجوه خبرې هم وي. تاسو واورېدئ چې باجوه ویلي چې په افغانستان کې که چیرته اسلامي امارت نظام ته توجه ونیسي، پام ونیشي، کیدای شي یولسم د سپتمبر تکرار شي. اوس خبره دلته دا ده چې هم زلمی خلیلزاد هم باجوه په یو غونډه کې داسې خبرې څرګندونې، دا په دې معنی دي چې په اوس وخت کې په دا شپږ اووه میاستو کې ګوري، کله چې په کانګرس کې یو کمیسون جوړ سو، دا کمیسون د دې لپاره و په امریکا کې چې حداقل یوه برخه یې دا وه چې کوم تړون چې په قطر کې لاسلیک شوی، د هغه پردې تر شا ځینې موارد پاتې دي چې هغه باید رابربند شي. زه فکر کوم یو موارد دا و چې په شپږو اووه میاستو کې باید هغه څه چې امریکا غوښتنې لري له طالبانو نه، اسلامي امارت نه، او په خاص توګه کوم ملي ګټې او ملي موخې چې افغانستان کې او په سیمه کې لري، هغه باید طالبان دوی ته وفاداره وي. ځکه تاسو وګورئ، د انګریزانو چې کله راولپنډي تړون لاسلیک شو د امان الله خان نظام تر منځ، هلته هم همدا غوښتنه وسوه چې تاسو د شپږ میاستو په لړ کې باید د انګریزانو دا رضایت ترلاسه کړئ. رضایت ترلاسه په دې معنی ده چې باید دوی ګټې خوندي وساتل شي. عینن دغه د قطر تړون هم همدا شکل و. ولې زه فکر کوم چې د دوی هغه کومې غوښتنې چې له طالبان نه، ولې هغه رضایت نه دی ترلاسه شوی د امریکا. اوس ګورئ، غیر متمرکز حکومت نه یو پیام دا ده، شین څراغ هغه کسانو ته چې د طالبانو مخالفه ډله ده چې هغه ځان ته مقاومتیان وایي، یو شین څراغ هغوی ته وښودل شو، او سور څراغ طالبانو ته وښودل شو. که چېرته تاسو زموږ کومې ګټې چې دي په افغانستان کې په سیمه کې تاسو دا په سمه توګه ترلاسه نه کړئ، یا هم موږ ته هغه کومې ګټې چې موږ لرو هغه موږ ته را نه کړل شي، منګ هغه ډلې چې اوس په مخالفت کې دي من کولای شو چې لاغه ملاتړ وکوري. اما دلته خبره چې ده، دواړه دلایل وړاندې کوي. اخوا ته وایي چې توافق په اساس باید
عمل وسی دی خواتایش توافق مات سوی کم درست وی گوری یو خبر داده علیزای صاحب که من چیرتا داده نظام دا نوی نظام چرا من سوی یو خور طول شمول حکومت آقا خو من یه سی افغان نمانی آقا کم تعریف چه امریکا و نریوال تریلری طول شمول حکومت نچه که آقا پخوانی چارواکی هم باید زای ولی زکه هم داغ مقاومتیان هم داغ پخوانی چارواکی چه ول دوی شل کال دول سیزه افغانانو تا دوی آزموینه ور کړي دوی تجربه شوی آزمویل شوی دی دوی نور موږ نه غواړو چې دوی راسیږي ولی یو شی ده که چیرته ټول شموله حکومت افغانان زما تعریف له ټول شموله حکومت نه بیا دا ده چې یوازې د اسلامي امارت غړي نه یوازې ملایان نه بلکې ځکه موږ دا څلوېښت میلیونه یا پنځه دېرش میلیونه ما مخکې میلي موږ ټول علما نسو جوړولی او دا سخته کار ده چې موږ ټولو نه علما جوړ کړو ولی ما مخکې میلي که میار بیا تخصص وي میار تقوا وي میار وطن ته ژمنتیا وي بیا دا د ټولو افغانانو حق دی. دا اوس وخت کې تاسو ګورئ صحیح ده چې سیاسي پوستونه به هر حزب یا هر ګوند یا هر ډله چې راځي هغوی به ترلاسه کوي ولی په ټیټو کې ریاستونه دي آمریتونه دي دوی ته باید نور ځوانان هم د نور قومونه هم وغوښتل سي بیا دا زما غوښتنه هم ده دا د ټولو افغانانو غوښتنه ده چې باید دلته تعریف ته که راسو کوم تعریف چې تاسو له همه شمول یا له کابینې جوړولو څخه لري آیا دغه تعریف سره سیاسي مخالفین یا پخواني چارواکي هم در سره موافق دي که نه دي؟ زه فکر نه کوم پخواني سیاسي چارواکي هغوی دا غواړي چې هغوی امتیاز ترلاسه کړي دلته دا اوس هم ګورئ چې کوم مقاومت اعلان سوی کوم مخالفین هم دي دوی د افغانستان د ګټو لپاره یا د افغانستان د ملي ګټو لپاره ملي موخو لپاره دا نه دي رامنځته شوي بلکې دوی د خپل شخصي ګټو لپاره رامنځته شوي. دا څلوېښت کاله په افغانستان کې جګړه او ناورین چې و تاسې وګورئ دا کومې ډلې چې په افغانستان کې ولې مخالفت ښودلی دوی هیڅکله وخت د افغانستان هغه کوم اراضي ته د افغانستان ګټو ته دوی ژمن نه دي پاتې شوي دي. دا اوس هم زه فکر نه کوم ولې کوم هغه بدلون چې ما ویلې دا بیا د ټولو افغانانو غوښتنه ده ځکه افغانان دلته حق لري. ګورې دا شل کالو کې داسې م نه ول چې ټول چارواکي ټول افغانان په فساد کې ښکېل ول ټول افغانان غله ول ټول افغانان چرواکي ول. دلته موږ ډېر پاک سپېڅلي افغانان درلودل دلته موږ پاک سپېڅلي ځوانان درلودل دلته متخصصین هم درلودل دوی تر ماسري او دکتورا کچې پورې کړی اوس که چېرته راسو دا شپږ اومې هستې کې ګورې ده ټوله اداره اوس موږ ګورو که چیرته موږ وګورو دا اداره په حرکت کې نه دی دا ځوانانو ته ضرورت لري دا متخصصینو ته ضرورت لري دا افغانستان ډاکټر ته انجینر ته په ټولو برخو کې افغانستان ضرورت لري. موږ وایو چې په کابینه کې او بیا په خاصه توګه د افغانستان په اداراتو کې مختلفو کانالونو نه مختلفو اقوامو نه چې هغه هزاره دي ازبک دي تاجک دي پښتون دي دا راوړل شي ولی هغه غوښتنې چې واقعا هغه مقاومتیان لري هغه باید موږ ونه منو. ولی یو شی دی اوس د افغانستان وضعیت ته په کتو سره د افغانستان موږ دغه کوم حالات چې اقتصادي ناورین سره یو سیاسي انزوا خوروانو د نړیوال بدلونونه د نړیوالو غوښتنو ته په کتو سره موږ باید یو څه خپل په لیدلوري کې تجدید نظر وکړو. ګورئ اوس که دا مقاومتیانو ډله چې هر ډول ډله وي که نه وي موږ ته دا اړتیا ده موږ ته ضرورت دی چې موږ باید په یو ټغر کینو دوی سره خبرې روانې کړو ځکه افغانستان داسې یو جغرافیه کې ده چې هر وخت په هغه حالت کې چې افغانستان ناورین ختلی هیوادونو ترېنه ګټه پورته کړې دا پاکستان یو له هغه هیوادونو نه ده نه یوازې پاکستان بلکې ایران چې دغسې مواردو نه دغسې ډلو نه ښه ګټه پورته کړې ده. اوس پاکستان ګوري پاکستان ته هره ډله چې په ګټه وي له هغه ګټه پورته کوي اوس دا چې نور هیوادونه هم د ده تر شا لاس لري د پاکستان تر شا هغوی هم کولی شي چې ملاتړ وکړي له دغه ډلو نه بیا دا ډلې په راتلونکي کې موږ ته سرخوږی جوړیږي. سمه ده چې هیوادونه دلته ګټې لري هر هیواد کوشش کوي چې د خپل نفوذي کسان په افغانستان کې او بیا په خاص توګه نوي نظام کې راولي ولی داسې نه ده چې مشخصا ګوښتي وي افغانان او په خاص توګه اسلامي امارت نه چې دغه کسان به راولي. لیست چې وایي موږ ته وړاندې سوې دا بیا څه معنی؟ زه فکر کوم چې لیست هم چیرته په رسنیو کې نه ده راوتی ولی ما دام نه ردوو ځکه ما مخکې ویلې چې دلته شل کاله کار شوی دی دلته شل کاله هیوادونو بیا په خاص توګه امریکا نور هیوادونه ګاونډي هیوادونه دلته نفوذي کسان درلود اوس دوی هم کوشش کوي چې نوی نظام کې داسې نفوذي کسان ولري ولی د دغه کړنو د دغه رقابتو د مدیریت لپاره اوس موږ ته په کار ده چې افغانان سره راټول کړو افغانان په ځان راټول کړو د افغانان زړونه ګټل په کار دي. اوس دلته ګورې دغه وروستیو کې چې کوم کارونه تر سره شول دا د افغانانو ګورې د یو نظام او د یو ملت ترمنځ واټن رامنځته کوي. کابینې په اړه وایي کله چې تاسو بدلونونه باید راسي کدرونو نه استفاده وسي
دوی وای چې یوازې په وزارتونو ساته یا په لوړو چوکیو کې زموږ خلک دي، نور هماغه پخواني مامورین دي چې راځي. علیزی صاحب، داسې بېلګې موږ لرو چې حتی ریاستونو نه آمریتونو نه هم کسان په کور کېنول شوي دي، نور کسان ټاکل شوي دي. ګورئ، موږ دا تیر نظام چې نیوکې کولې، یوه موږ نیوکه همدا وه چې هلته ضوابط نه ول، روابط ول. روابط په دې معنا ول چې هلته دغه کانالونه درجه بندي شوي ول، لوړ کانال، متوسط کانال، کانال کوچنی کانال. له دې کانالونو نه به ته تیرېدلې بیا او چېرته به تا دنده اخیستله. اوس هم زه تر کوم حده چې خبر یم دا کانالونه شتون لري، په دې معنا چې تا اوس یو سیستم نشته چې ته لاړ سې ازموینه ورکې او هغه سیستم نه راوځي، بلکې هلته ځینې کانالونه دي چې ته باید له هغه ځای نه معرفي شي، یو خط راوړي معرفي شي، وروسته هغه ده چې کله هلته وزارت ته معرفي شوي، نور دا مهمه نه دي چې ستا څه شی زده دي نه دي، هغه خط او هغه کانال دوی ته مهم. مخکې نظام نه ډېرې بدې خاطرې لرو، یو همدغه خاطره ده چې موږ ځوانان هلته هم موږ ځوانان قرباني شولو، هلته هم موږ همدغه کدرونه چې دلته په افغانستان کې ول قرباني شول، هغه کسان چې واقعا هغه د رهبرانو زمن ول، د والیانو زمن ول، د وزیرانو زمن ول، ولسمشر سره یې اړیکې درلودلې، هغوی به راتلل. او بالاخره هغه ځوانان چې واقعا دلته د افغانستان باندې زړه خوږېده، هغه افغانان همداسې پاتې شول. موږ وایو چې د هغه نظام په پل پل باید بیا کېنږدو هغه تجربه چې بیا دلته روابط وي او کانال وي. دا خو موږ نه وایو. ګورې، متقي صاحب هغه مشاعره کې خپله ویلې، خپله مجاهدینو نه یې وغوښتل چې او مجاهدینو تاسو د الله پاک لپاره، رضایت لپاره جهاد وکه. داسې نه کېږي چې تاسو ټول راولو په کابینو کې. د هغه خبره نه دا ښکاري چې په هغوی باندې فشارونه دي، مختلفې ډلې دي غواړي چې امتیاز ترلاسه کړي په خپله طالبانو کې. اوس هدف دا ده چې دغه مدیریت شي، داسې یو سیستم رامنځته شي، داسې یو اداره رامنځته شي چې هلته ټول افغانان د خپل انځور پکې وګوري، ټول افغانانو د غوښتنې چې لري ومنل شي. هر ځوان باید په هغه نظام کې د خپل انځور وکتل شي. هغه مهمه نه ده چې هر قوم نه وي، هر ډلې نه وي، هر ګوند نه وي. مننه کوم. درنو ځونکو، دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم خیر الله. ډاکټر صاحب، ولس څه ډول بدلون غواړي په کابینه کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو مومن صاحب او په میز کې د بهر نه ګډونوال خواږه او درانه هیوادوالو ته سلام او دروژې مبارکي وایو، او غواړو چې رب دې دا روژه زموږ د هیواد لپاره په خیر، په صلحه، په عافیت وګرځوي. ګورې، موږ افغانان یو، دا کور مو شریک دی، هیواد مو شریک دی، دردونه مو شریک دي، کڼوالې مو شریکې دي، ابادي هم باید شریکه وکړو. موږ نشو کولی چې ټول عمر د پردیو په نزاکتونو او د پردیو په رضامندیو کې تیر کړو چې نړیوال څه غواړي. زه د قرآني نظام مطابق د نړیوالو د رضا کېدلو مسؤل نه یم. زه چې په کومه جغرافیه کې الله پیدا کړی او د ځمکې په کره کې په کوم اوربیټال کې تاویږم، د خپلو ولسونو مسؤول یم. ما ته خپل خوږمن هیواد، زخمی زخمی اطفال، میندې، بورې، کونډې او رنډې را په غاړه دي. اما نړیوالو سیمه که چیرې وای رضایت ونه لري، انزوا ته زی افغانستان په رسمیت نه پیژنو. موږ د نړیوالو سره شریکه ژبه، شریک پول، نړیوال ډیپلوماټیکې اړیکې، د نړیوالو نورمونو ولاړ متقابل احترام، د قرآني نظام لاندې دې ټولو باندې باور لرو. خو دا ټول پوره شوي، خو نړیوال ته علیزی صاحب د یوه خبره باندې ته اتکا باید وشي چې نړیوالو ته په دې شل کلن او درې څلوېښت کلن، خصوصا په دې شل کلن دغه ډرامه کې موږ په ډېر سپکه تله ورتلل شویو. نړیوالو باندې دغه زموږ خپلو او پردو دواړو چې په کومه ملي تله کې او په کومه نړیواله تله کې زموږ افغان خرڅ کړی دی، نو هغوی د تجربوي حیوان په صفت الله ځای ورکړی. مثلا یو څو مثالونه د مثال په طور باندې، د یو افغان مرګ په امنیتي تړون کې 1,00,000 افغانۍ دی. ویشتمه ماده د امنیتي تړون ده چې هر ځای کې خارجي افغان وژني 1,00,000 افغانۍ به ورکوي. په کوم کتاب کې، تورات، زبور، انجیل کې راواړوه؟ او دغه بې شرمه پارلمان چې د پردی غړي وو، د پردو ملکونو نه راغلي دلته ناسو دا کمیشن کاران، دوی ورسره قرارداد قبول کړو چې د زخمي چې په وینو رنګ یې دغه 50,000 افغانۍ او د یو انسان د سر بیه یا دیته چې اسلام هغه ته څه لوښانې ښیدي چې 52 کالو نه ښکته او 52 نه پورته، 52 بلار بې او 52 نران او 52 ښځې، دغه څه لوښان چې 100,000 روپۍ نن کېږي، تا دا 1,00,000 افغانۍ چې زراعتۍ غواپې نه کېږي، تا زما د افغان بیه
ای سپکی دوری چې چوکی در باندې جړل کم مامورین چې د اشل کاله په چوکی او ناس توغه چوکی اوس رب ته جاړي چې څه سپک دی په من کې نه ولیو په نړیوال بازار کې د موږ نه د نړیوالو سترګې نه سوځي ته وګوره نن په هیواد کې او د هیواد نه بهر زمونږه د مهاجرینو حال وګوره په افغانانو د تجربوي حیواناتو استعمال وګوره او ستا د خاورې نه په دې شلو کالو کې د اټومي سلا استفاده یو جزیره اټومي ته جوړه شوې وه دا ټول هغه څو چې د نړیوالو په دغه بې عزتۍ ډرامه کابینه په تېره کې څومره د نړیوالو له معیار سره برابر او بیرته د افغانانو هغه امتحان شوی نړیوالو د خپلو موخو ګټو اوږدمهاله متوسطو او لنډو محلونو دپاره راوستي وو د دوی مطلق غلامانو دوی ته کار کولو او دوی دومره سپکه ورپسې وکړه موږ پسې سپکه نه ده کړې چې رای وستل نظام ته نو د دویم مفکر په نامې راوستو چې بېته بود اول فسادګر په نامې بود دا یې ورسره نړیوالو ډېر دیبادارانو ورسره ظلم کړی دی یو څو الکان یو څو جنکو دلته د دې هیواد په ملي عزت لوبې وکړې زما د عزت جنازې بې شمېره د هیواد نه وېستلې د دوی ماموریت د وطن په خیر نه و د دوی ماموریت د بشریت په خیر نه و دوی پرته له دنه چې زموږ هیواد یې په دنیا کې د لومړي فسادګر په نامه باندې افغانان یې په ټوله نړۍ کې د فسادګرو په نامه معرفي کړه بل کم تمدن او بله کمه ډیموکراسي ډاکټر صاحب نن عام خلک څه ډول یوه کابینه غواړي له موجوده واکمنۍ څخه دا ځمکه او دا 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 انسانان او دا ملي شخصیتونه چې په دې هیواد کې دي چې دا زړګۍ په دې وطن خوږیږي هغه او دا زمونږ کاڼي او بوټي دي شاهدي وي چې په وینو رنګ دي د شهیدانو چې دلته هغه چاته ضرورت دی چې هغه متین شخص وي وطن ورته ګران وي قرآن ورته ګران وي حدیث ورته ګران وي ګړوب ګړوب یتیم کونډه بیوه او د دې هیواد دردونه ورته ګران وي ما ته هغه څوک چې د دوی پرون ماموریت هم د شرم نه ډکو او نن دی بیا په ما باندې حکیمان شي دا ساري ناروغان چې د قدرت وږي دي د قدرت شرمخان دي د خپل قدرتونو دپاره د دې هیواد بعضي برخې جنتونه ځان ته جوړ کړي خپل بچي او خپل ښځې بیا په جنتونو کې کینولي او د دې هیواد مظلوم ولسته دوزخونه جوړ کړي یو استرخان به اوارو د ملت په نامه باندې په دې استرخان کې به کبابونه او نعمتونه دوی خوړل او مرچ او ترخه دا به د دې ملت لپاره زقوم به دوی ته ورټیلول هیڅ کله نور زمونږ هیوادوال داسې کابینه دا امارت راغی د دنه پورته به نور راځي هیڅ کله به د افغانان د ډېر د مینې اجازه چاته ورنه کړي چې هغه د څوک راولي چې په ماموریت په خوان په خیر نو په دې ملت ملنډې کړي دي په قران یې ملنډې کړي په حدیث یې ملنډې کړي زما په عزت یې ملنډې کړي او بیا دې په موږ حاکمان شي الله دې هیڅ کله داسې وخت نه اما دلته نړیوال سیمه یو شمېر پخواني سیاسونو چارواکي وایي چې دغه کومه کابینه چې نن موجوده دا یوازې اسلامي امارات پورې اړه لري باید نورو ته هم ځای ورکړل شي چې هم شمول شي منوی بعضې خبرې چې کمی کاستی به وي یوازې دې هیواد کې دا هیواد یوازې د فقه په عالم باندې نه ابادیږي دې هیواد کې ماته د یو انجینر عالم ضرورت دی په دې هیواد کې ماته د هواناوردۍ د عالم ضرورت دی د ځمکې د عالم ضرورت دی د طبابت د عالم ضرورت دی د ټولو علماو هدف یوازې د فقه عالم نه مینه دی هغه څوک چې د زړګۍ په دې وطن خوږیږي او قرآن یې په سینه کې شته حدیث یې په سینه کې شته وطن ورته ګران دی د وطن ملي ګټې ورته ګرانې دي تمامیت ارزینې همیشه دفاع کړې ده دا کسان دي ټول شمول نه هدف دا دی دغه یو څو ناولې سپیرې څیرې چې هغه تل مدام موږ په دې دنیا کې به شرمېږو په آخرت کې به دوزخ کې به هم په دوی باندې موږ شرمېږو دغه سپیرو څیرو ته همه شمول نه وي دې هیواد کې داسې خلک شته دی چې والله العظیم په دې هیواد او په دې قرآن او په دې ملت همیشه زړګي در کړی دی د دوی ته ولې وخت نه ورکول کیږي دوی به چیرته ماموریت کوي دا به چیرته ځي جهنم کې به او په جنتونو کې به یو ځای ورکول کیږي دغه نننی نظام دی د امدې دپاره دا ټغر هوار کړي او ټول په ملي کچه د افغانان ناټول کړي او ځوانان دیم راوغواړي سپینګیري دیم راوغواړي د هر اقشارو نه د خلک راوغواړي او یو داخلي مشروعیت دې ته واخلي او د کابینې د تعین دپاره دې په دوی باندې غږ وکړي چې و خلکو تاسې کې ته ولایت ته قوم ته مذهب هر څوک چې په تاسې کې خطرین سړی چې صادق وي متین وي د وطن پاک بچی وي د ښې مرشودي سکلي وي ښه زانګو کې زنګلي وي ما ته را معرفي کړه او یو چاندې ورته کې دي
هغه خلکو چې ماموریت کړی چې ماموریت یې د شرم نه ډکو ان شاء الله څوک به راپاڅېږو ته به دې مردارو څېرو باندې څه کوو؟ هغوی وایي که چېرته موږ ته په واک کې ځای رانه کړل چې موږ د جګړې صف درو. زه فکر کوم چې دغه جهاد او د قربانۍ چې موږ د لمدو غوښو په بدیل کې موږ د سر په قربانیو کې موږ د ډېرو یتیمانو په قربانیو کې دا شل کلنې وینې چې توی شوې چې دیوالونه هم رنګ دي فضا هم په باروتو ده دا هم د ده دپاره کړي وو چې ظلم ختم شي د موږ نه څو بدماشان لرې شي څو قومي ټیکه داران او مذهبي ټیکه داران او سمتي ټیکه داران زموږ د سر نه الله ختم کړي. وخت کې چې دا لرې نه شي ما ته د دې نظام او د بل نظام څه فرق دی؟ وخت کې چې عدل را نه شي انصاف را نه شي ځمکې ته حق ور نه کړل شي زما کونډې ته حق ور نه کړل شي زما یتیم ته حق ور نه کړل شي ما ته د دو بل نظام څه فرق دی؟ ولې هر کله چې د وطن په ملي مسایلو کې داسې معاملې صورت ونیسي چې بیا هغه خلک چې نه ځمکه مني نه اسمان مني نه ما سره ملت مني نه یتیم مني نه شهید مني د هغوی د دیوالونو نه هم دا اوس د هغوی د بدن د جامو نه هم دا اوس د یتیمانو سترګې د یتیمانو وینې د هغوی په دیوالونو کې ښکاري د هغوی په کورونو دروازو کې ښکاري او دې بیا پرې شي په دې مظلوم ولس دې بیا باندې حاکمان شي هرګز به الله دا کار نه کوي هرګز به افغان بچی دا قبول نه کړي هرګز به زما کونډه قبول نه کړي هرګز به دا وطن او خاوره قبول نه کړي. بناءً په دې ملک یوازې دغه څو ناولې څېرې نه دي چې راپاڅېږه او خبرې وکړه او ماته ساهم راکړه. د دې وطن ملي عزت دې په ساهم بدل کړی. که تا ته ډالر راورسېږي سیروم او پیچکاري د بهر نه راشي نو بهرنۍ اجنډا تطبیق ده. ښایسته ملک دی، نه مقاومتونه شته نه بیا ټوپک شته. هر هغه څوک چې د اوسني نظام سره مرسته نه کوي کمی او کاستي به وي. دا یو حقیقت دی. اوسني نظام کې دا صحابه کرام نه دي، دا ملایک نه دي. کمی شته، کاستي شته. راځئ چې غېږ ورکړو. دا کمی او دا نظام اوس اخیری چانس د دې خاورې دپاره او د افغانانو او د اسلام دپاره وګڼو. راځئ چې لاس ورکړو د دوی خلاو ته. په مسلکي لحاظ باندې یو ډاکټر ورشي، دا انجینر صاحب پاڅېږي، استاد پاڅېږي، پانتون ورته اصلاح کړي، ټول لشو لاس ورکړو. که وی نه منل دا دیوالونه دي شاهد وي، دا ځمکه او اسمانونه دي شاهد وي چې موږ به د وخت سلطان او حاکم ته د وطن د ملي ګټو د وطن د ملي اراضي او د خوږمن زړه او د دې خوږمنو هیوادوالو جړه کړې وي. په موږ یې دا حق دی. په کابینه کې که تغییرات راسي باید ولس په نظر کې ونیول سي، نه نور. بالکل کابینه کې راځي متین اشخاص، پاک او سپیڅلي اشخاص چې لاسونه په وینو رنګ نه وي، په سترګو کې د مظلومانو همدا اوس دا روح او سا چلیږي نه، د کورونو دروازې د خلکو د غوښو نه جوړې شوي نه وي، جنتونه یې جوړ کړي نه وي، دوزخونه یې ملت ته جوړ کړي نه وي، په بهر کې بچیان په پردي بیرغ لاندې خوبونه کړي نه وي، د سره دوه تابعیته او درې تابعیته ټکټونه په لاس باندې نه وي، مظلوم بچی وي، د قوارې نه د خاورو بوی راځي، خو د هیواد دردمن خوږمن او د دې هیواد ملي ګټې په سینه کې پرتې وي. د سې کسان نه د کابینه جوړي. مننه کوم. درنو دونکو د ملارو بیرته راګرځو. بیا هم بخیر الله. سنگروال صاحب، تاسو د کوم ډول بدلون غوښتونکي یاست په کابینه کې چې کله تغییرات راځي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علیزه صاحب، تاسو ته او درنو میلمنو ته او د تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه احترامونه وړاندې کوم. له بده مرغه چې دغه شپږ میاشتې یا اووه میاشتې زیات وکم له کوم وخت نه چې امارات په افغانستان کې واک ته رسېدلی دی، همدغه نارې ویل کېږي چې د پراخ بنسټه حکومت جوړېدل ضرور دي. خو له بده مرغه بهرني هیوادونه یا بهرني شخصیتونه چې کله دغه خبره کوي چې پراخ بنسټه حکومت جوړېدل، دغه تر اوسه تعریف سوی نه دی چې پراخ بنسټه حکومت جوړېدل څه شي ته وایي. که پراخ بنسټه حکومت جوړېدل دا وي چې هماغه یو شمېر هغه کسان چې د تنظیم په نوم باندې، د توکم په نوم باندې، د سمت په نوم باندې او د نورو بېلابېلو لاملونو په نوم باندې د وخت له حکومتونو نه امتیازونه اخیستل، که دا پراخ بنسټه حکومت وي، خو زه فکر کوم چې دا به سم تعریف نه وي. موږ تاسې د دې خبرې شاهدان یو چې فرضاً کم والي کم وزیر به چې لرې سو، نو لومړی ګواښ باید دا و چې وطن تجزیه کېږي، لومړی ګواښ باید دا و چې زه دغه حکومت ته یو سرخوږی پیدا کوم. حتی تاسې ولیدل چې یو څوک د واک نه لرې سو د حیرتانو د بندر هغه عاید چې راته هغه قبضه کړې ځان دپاره ونیو. په دغه ډول پراخ بنسټه حکومت غوښتل کېږي، پایله به یې د افغانستان دپاره څه وي؟ پایله به یې داسې وي لکه موږ چې ولیدله، فرضاً تاسو دغه د دوه لسیزې په شاوخوا کې ولیدل چې همدغه ناندرۍ روانې وې چې ما ته په حکومت کې برخه راکړه، ما ته په پارلمان کې برخه راکړه، ما ته په اجرایوي او
په نورو برخو کې راته برخه راکا نو هغه د برخو دی ویش مسله کې یوازې معیار چوکۍ وي مقام وي او بیا کش کې په هغه کې هم دغه څه کسان وي چې هغه د پوهې خاوندان وي هغه مسلکي کسان وي هغه اکاډمیک شخصیتونه وي بیا یې فرق نه کوو خو هغه داسې کسان وو چې دوی د هغو ګټې ساتلې هغو د دوی ګټې ساتلې زه فکر کوم زه چې څومره پوهېږم پراخ بنسټه حکومت باید د تخصص له مخې منځته راشي او کله چې یو څوک ښه تجربه ولري لوړې زده کړې ولري اکاډمیک شخصیتونه وي پاک سپېڅلي وي په تېر کې داسې کار نه وي کړی چې هغه د ټولنیزو مناسباتو خلاف وي ملي ارزښتونه یې تر پښو لاندې کړي وي ملي ګټو ته زیان رسولی وي توکمیزو ناندرویو ته لمن وهلي وي نو دغه ډول شخصیتونو نه که چېرته پراخ بنسټه حکومت جوړېږي زه فکر کوم چې دا ډېره لویه سیاسي او تاریخي تېروتنه ده بیا باید دغه لویه سیاسي تېروتنه باید تکرار نه شي پکار دا ده چې په دې باب باندې هغه څوک چې غواړي د پراخ بنسټه حکومت نارې وهي هغو باید لومړی پراخ بنسټه حکومت تعریف کړي او د هغه تعریف له مخې په لیکلې بڼه امارات د اسلامي اماراتو ته ورکړي چې موږ اصلي غوښتنه ده د پراخ بنسټه حکومت په اړه خو مومند صاحب هم یادونه وکړله چې ځینې صفونه عملا په دې کار کوي چې دوی باجګیري کوي که چیرې هدف دا وي چې امتیاز باید هر اړخ ته ورکړل شي تر څو په راتلونکي کې جنجال رامنځته نه سي بل اړخ ته دا وي چې غوښتنې باید د سیمې او نړۍ رامنځته کړي دغه موضوع بیا تاسو څومره منئ د پراخ بنسټ په چوکاټ کې وګورئ عموماً صاحب ښه ټکو ته اشاره وکوله تاسې وګورئ علیزی صاحب فرضاً موږ که چېرته د قومونو مسله کېږي له بده مرغه چې زه ورسره ډېر سخت مخالف یم د دې دپاره چې د شورویانو د برید نه راواخله د امریکایانو تر برید پورې همیشه دغې خبرې ته لمن د قومونو خبرو ته لمن ووهل شوه موږ د دغه شاهدان یو دا د موږ عمر دغه اجابه وي چې په تېر کې دغه خبرې نه وې چې دا د کوم قوم دی یا د کوم قوم دی خو له بده مرغه دغه خبرې پیدا شوې خصوصا په دې دوه لسیزو کې دې خبرو ډېر پرمختګ وکوه زه وایم که چېرته د قومونو مسله څوک مطرح کوي په دغه هر قوم کې موږ اوس کارپوهان لرو په دغه هر قوم کې موږ د پوهې خاوندان لرو ډاکتران لرو انجینران لرو استادان لرو بېلابېل د نورو برخو کارپوهان لرو موږ کولی شو چې له دغسې کسانو نه یو متخصصه کابینه جوړه کړو زما یادېږي په کابل کې د ماشومتوب دوران کې حتی ګاونډیانو دا تفکیک نه سوی کولی چې دا ګاونډی په کومې ژبې پورې اړه لري څوک د دغه مسایل په کابل کې اصلا نه و او حتی د افغانستان په سطحه چې تاسو خپله یاده کړله څنګه دغه قومي تضادونه او دغه مسایل رامنځته سو چې بالاخره تر دې حده راورسیږي چې یو عادي کس هم د بل قوم چې په تېر حکومت کې لرې کېده خلکو به مظاهرې کوو نظام بې چلنجه او تجزیه بې غوښته دغه مسایل بله ډېرې ښې خبرې ته دې اشاره وکړه دول عملونه ډېر مهم دي لومړی عمل مې درته وویلې چې په دې کې د بهرنیو لاسو له ګاونډیو هېوادونو راواخله له ایران او پاکستان نه راواخله تر بهرنیو هېوادونو پورې یو خو دا لاس موجود و دومه غټه مسله دا وه چې د دې قومونو په نوم باندې چې کوم چې قداران راټول شول هغو د همدې قوم په اوږه باندې ټوپک کېښی وه او سیال لوری ګواښه چې فرضاً که چېرته ته ماته د دې قوم ګټې را په پام کې ونینیسي دا قوم د تا په وړاندې پاڅېږي ولې کله به چې د قوم مسله په سیاسي لحاظ مطرح سوه نو دوی به چې امتیازات واخیستل وروسته بیا ما او تا ته ټولو ته معلومه ده چې همغه بیچاره قوم به در بدر ګرځېده همغه قوم به د دې وس نه درلوده چې په مړه خېټه ډوډۍ ولري هغه د دې وس نه درلوده چې خپل مریض خپل ناروغ یو څوک تداوي ته بوځي یا د هغه تداوي وکړي ولې د ده اولادونه د ده ټوله کورنۍ هم په داخل کې هم په خارج کې په اقتصادي لحاظ په سیاسي لحاظ د ډېرو امتیازاتو خاوندان وو نو زه فکر کوم دغه دوه لاملونه یې علیزی صاحب ډېر مهم وو چې هم کورني وو هم بهرني وو د کابینې بدلون ته په اوس وخت کې څومره جدي اړتیا شته دا باید متخصصه وي که فرضاً مثال دا اوس دستي چې موږ کومه کابینه لرو ته ډېر بری د تاسې پوهېږئ په دغه کابینه کې د دیني علومو پوهان د دیني علومو شخصیتونه ځای لري دې کې هېڅ شک نشته دی ولې هغومره چې زه یو انجینر ته ضرورت لرم یو ډاکټر ته ضرورت لرم یو استاد ته ضرورت لرم
یا په بیلابیلو نورو برخو کې چې کوم کارپوهان یا په دیرشلو کلونو کې یا د شلو کلونو نه بیرون په دیرشو کلونو کې یا د دې نه وړاندې چې کوم شخصیتونه روزل شوي په دې ټولو برخو کې باید دغسې کسان د خپلو معیارونو له مخې معیارونه ورته باید وضع شي. د هغه معیارونو له مخې باید یو بیا ټینګار کوم چې په یو متخصصه کابینه کې باید راټول شي. دغه کومه کابینه چې نن اسلامي امارات وایي چې وجود لري دې ته مشمول وایي که چیرې هدف دا وي چې د افغانستان په سطحه باید فکر سي، خو زموږ اوسنۍ کابینه مشموله ده او که بیا تعریف بل شي په هغه رقم بیا غوښتنې چې لکه تیرو ته چې تاسو ویل هغه وایي موږ نه منو، د دغه موضوع سره څومره موافق یاست؟ نه تیری خو موږ هم نه منو، ځکه د تیر په تیر باندې هغه ډول معیارونه که په بیا راغبرګېږي د هغه سره خو زه د یو افغان په صفت مخالف یمه. خو دغه اوس دستي چې کومه کابینه دی تر ډېره بریده پورې دغه کابینه په یو شمېر مسلکي برخو کې ما ته د پام وړ دی، ولې یو شمېر نور په هېڅ صورت باندې نه. زه فرض مثال که تا ته یو شمېر متخصص وزارتونه وښیم، فرضاً د بېلګې په توګه زه تاسو ته د لوړو مسلکي زده کړو وزارت یادوی سم، زه تا ته د تعلیم و تربیې وزارت یادوی سم، یا نور دا ډول وزارتونه یادوی سم چې دا تقریبا تخصصي بڼه نه لري. په دې باب باندې باید اسلامي امارات پکې وکړي. دغسې شخصیت البته دغه څوک چې اوس دستي په همدغو وزارتونو کې ګمار شوي د دې شخصیت د ما دپاره د پام وړ دی. زه شخصیت ته درناوی لرم، ولې د یو کارپو په توګه باندې د یو متخصص کادر په توګه پورې تر بریده پورې زه ډېر ورسره مهم ګڼم. کور دي آباد. درنو لیدونکو دا مالرو بیرته راګرځو. بیا هم بخیر الاس مومن صاحب، د کادرونو موضوع چې کله رامطرح کېږي دا شپږ اووه میاشتې کېږي چې لارې زاوی دا خبره کېږي چې باید کادرونو ته وخت ورکړل شي، باید په اداراتو کې کادرونه رامنځته شي چې مخکې تاسو مې یاده کړله، دغه کادرونو ته باید کومه ژمنتیا د کار موجوده وي؟ ګوره علیزی صاحب، درنو میلمنو ډېر ښه ټوکې ته اشاره وکړه. یو څه ګوره، دا سمه ده چې موږ مثلا غواړو نړیوال هغه څه چې نړیوال غواړي هغه باید ورسره ونه منو. ولې اوس که تاسو چیرته وګورئ اوس د نړۍ په یو کلي باندې بدله شوې ده. هدف دا ده چې موږ دلته نړیوال نورمونه لرو، مثلا ملګري ملتونو سازمان دی، دلته نړیوال حقوق دي. موږ حداقل داسې نشو کوی چې له دې کلي ځان وباسو. ګورئ دلته ځینې وخت داسې هم کېږي، دا سمه ده چې موږ یو اسلامي هیواد یستو، تقریبا 99% زموږ وګړي مسلمان دي. موږ هغه څه غواړو چې هغه قرآن او سنت موږ ته ویلي دي، قرآني نظام. ولې یو څه دا چې هغه سره اسلام هم په ټکر کې نه دی. مثلا ځینې مصلحتونه دي، موږ او تاسو په اوس وخت کې ګوري د ټولنې مصلحت ته په کتو، د نړیوالې ټولنې مصلحت ته په کتو داسې یو حرکت په لاره واچوو چې حداقل داسې ونهشي چې بیا خدای مکړه بیا ځان هم خرابه کړو، لکه د تیر په څیر بیا ځینې تجربې تکرار کړو. ګوري دا څلوېښت کاله موږ او تاسو چې جګړه او ناورین او همدغه خبرې به هم تکرارولې چې موږ هر څه چې کوو، موږ نړیوال هغه څه چې نړیوال غواړي هغه نه غواړو، موږ یې ترسره کوو. ولې موږ ونه شو کولای چې داسې یو اسلامي نظام رامنځته کړو که هغه مجاهدین ول که هغه نور ول. ګوري بل مسله چې دلته یادونه وسوه، ګوري دلته څلوېښت کاله استعمار اشغال نورو هیوادونو دلته په نفاق باندې په قومونو باندې کار وکړ. بیا په خاص توګه د بن کنفرانس چې کله رامنځته شو هلته قومونه وویشل شول، پښتون، هزاره، تاجک، ازبک، دا یې وویشل سره قصدن عمدن نړیوالو وویشل. تاسو اوس ګوري په دا شل کالو کې زه ګوري هیڅ کله وخت د کوم قوم پلویتوب نه کومه. زه یو پښتون یم، ولې زه دته ژمن یمه چې تاجک، هزاره، ازبک، ایماق، نورستاني ټول قومونه چې په افغانستان کې دي ټول سره ورونه دي، باید ټول سره په یو ټغر راټول سو. ولې تاسو ګوري په دا شل کالو کې تبلیغ یوازې په پښتون باندې و چې دا مثلا د پاکستان غلام دی، دا دی. ولې تاسو ولیدې د صلاح الدین رباني، د رباني زوی څرګندونې چې د پاکستان جیو نیوز خپله تلویزیون سره مرکه وکړه، هلته وایي چې پاکستان زما دویم کور دی، چې پاکستان ته زه کله راځم داسې فکر کوم چې زه د خپل په کور کې یم، پاکستان له موږ سره ډېرې مرستې کړي دي. ولې تاسو لیده په دا تیرو دوه لسیزو کې همدغه کسان ول چې د پاکستان په وړاندې به تبلیغات کول، همدغه کسان ول چې د پښتون په وړاندې به تبلیغات کول چې پښتون د پاکستان غلام دی او دا موارد دي. دا چې څوک غلامي کوله څوک نه کوه دا بیل بس ده. ولې زه په دې راځم چې تاسو همدا شل کال افغانان وغولول چې تاسو
یو قوم باندې تبلیغات کول د دې لپاره چې تاسو امتیاز ترلاسه کړئ، ولې متاسفانه بدبختانه اوس هماغه سیرې رابربندې شوې چې د افغانستان په وړاندې دوی کوم خیانتونه وکړل، دوی د افغانستان په وړاندې نورو هیوادونو ته کوم ډول جاسوسي وکړه، دا ټول اوس ورځ تر بلې د دوی سیرې رابربندې کیږي. که دغسې مسایلو ته راسو، اسنادونه موجود دي چې په پنجشیر کې حمید ګل زیال تاکسونه موجود دي، اسناد ویډیو شته. خپل استاد رباني یو شعر وایي د پاکستان په صفت، نن دغه ویډیو تاسو یاده کړه، که چیرې کوم پښتون چارواکي دا کار کړی و نن به وضعیت څه رقم و؟ بالکل، ما هم دا خبره وکړه. ګوري، احمد شاه مسعود دا ټول رباني، استاد رباني دا ټول په پاکستان کې ول، په لومړیو وختو کې په پاکستان کې ژوند تیر کړی دی. زه وایم دغه ذهنیتونه داسې را جوړ شوي ول، حتی په هماغه وخت کې دا نه یوازې چې په دې کې همدغه چارواکي ښکیل ول په دې تبلیغاتو کې، بلکې د دې تر شا نور هیوادونه ول چې دلته یې غوښتل په دغسې سرګندونو باندې د خلکو احساسات را وپاروي، قومونه په منځ کې واچوي، اختلاف رامنځته کړي د دو تر منځ. دا که چیرته یو پښتون دا مرکه کړې وله، تاسو به اوس کته چې حتی نه یوازې دا چې د ننه به غبرګونونه راپارول شوي ول، حتی په نړیواله کچه به غبرګونونه راپارولي وشل، راپارول کېدل. د دې لپاره زه وایم چې دا نفاق شیندل شوی، اوس موږ ته په کار دی. اوس موږ ته دا په کار نه دی چې موږ چا سره دښمني درلودله، چا سره نه درلودله. دا به یو شفافه محکمه چې کله یو ژمن نظام رامنځته سو، هغه نظام رامنځته سو، هغه چې دین ته وطن ته ژمن نظام و، هغه به بیا داسې یو محکمه رامنځته کوي چې په هغه محکمه کې به بیا پښتون، هزاره، ازبک، تاجک چې چا د افغانستان سره خیانت کړی او افغانانو سره خیانت کړی، دا به بیا هغه محکمه فیصله کوي. ولې اوس د ټولنې مصلحتو ته په کتو سره، د اوس وضعیت ته د مصلح په کتو سره، او نړیوال مصلحتو ته په کتو سره، اوس موږ ته ضرور ده چې هر چا له موږ سره دښمني درلودله ورته غېږ خلاصه کړو، او بالاخره دغه د سازشو، د اجماع و خبرو اترو، د ډیپلوماسۍ لاره هواره کړو چې ټول افغانان راټول کړو. دا اوس وخت کې ګوري، ما مخکې مویلې نفاق دلته شل کاله شیندل شوی دی، اوس د اوس وخت لپاره وګوري، مثلا تاجکو ته، هزاراو ته، داسې دا د طالب نظام ورته د قبول وړ نه ده. د دغه لپاره چې موږ وایو دا راټول کړو، هغه وخت ګوري، اوس خو دا نظام هم اعلان کړی سرپرست. لومړی خو دا سوال باید دغه مبهمات ختم شي، ولې سرپرست ده؟ دا شپږ میاشتې، اووه میاشتې شوې. که غواړی چې همدا نظام وي، نو ولې بیا سرپرست هم اعلان کړی ده؟ دی که د دې پردې تر شا څه خبرې دي د دې سرپرسته چې ټول وایي؟ که چیرته تاسو غواړئ چې واقعا یو باثباته نظام رامنځته کړئ، نو زه وایم همدې ته چې ټاکنې صحیح ده، نور قانوني مرجو ته لاره نشته، اقتصادي ناورین سره مخ یاسو، موږ نشو کولی هغه ترسره کړو. ولې یو لویې جرګې عنعنوي ته، د علماو اجماعو ته خو ضرورت ده چې موږ رامنځته کړو. که چیرته موږ له خلکو نه مشروعیت ترلاسه کړه، علیزی صاحب، دا باور ولرئ چې هیڅ یو هیواد بیا مخالفت نشي کولی، ځکه هلته بیا د ملت، ملت تا سره ده، تا ملت څخه تا مشروعیت ترلاسه کړی دی. کدرونو ته باید په کوم معیار ځای ورکړي؟ ګورئ، پرته له شکه چې موږ ته اوس ضرور ده هغه کدرونه چې په دا شل کالو کې وطن ته ژمن ول، دین ته ژمن ول، هغه کسان باید موږ راټول کړو. ګورئ، اوس زه د یو ځوان په صفت دلته ما درس ویلی، د ترماسري کچې پورې مې درس ویلی. دا سمه ده چې نوی نظام ده، موږ به وزغمو هر څه به، خو که چیرته د وخت په تیرېدو سره ما ته ځای نه راکول کیږي، زه په دې نظام کې د خپل انځور نه ګورم، همداسې یو هزاره ورور مې خپل انځور نه ګوري، همداسې تاجک ورور مې، ازبک، نورستاني، ایماق په دې نظام کې بیا ځای ځان ته ګوري، نه، دا بیا په دې معنا ده دلته بیا د افغانستان کې د ما شتون په څه معنا؟ اوس خو موږ وایو چې موږ کمیسیون جوړ کړی، موږ هغه کدرونه راولو. زه وایم چې دلته کوم کدرونه چې دي، لومړی د خپل دننه په ټولنه کې د خلکو اعتبار ترلاسه کړه، د خلکو دننه رضایت ترلاسه کړه، کله چې دلته د زمینه کدرونو ته جوړه کړه، تانه خلک خوشحاله شول، تانه خلک راضی شول، بیا ته کولای شي چې هغوی را وغواړي. اوس دلته افغانان تانه شکایت لري، نیوکې لري افغانان در باندې. ډاکټر صاحب، سیاسونو سره باید کوم ډول جوړجاړي وسي؟ ګوري، په ټوله دنیا کې د هر فرد لپاره یو تعریف شته، د مشروالۍ لپاره یو کرایټیریا شته. که چیرته داسې وي چې د سیاسونو سره د قدرت په ویش باندې څوک څوک راغواړي، دا ستره اشتباه ده. او که دا مشران یا کشران د هیواد د ملي مصلحت لپاره، د رغونې لپاره په هر سکتور کې، د هغه د بدن د وزن مطابق، د تخصص مطابق، د علم مطابق، د فهم مطابق راغواړي، مسلکي لحاظ باندې لبیک، موږ ورته لبیک وایو. خو که چیرته داسې وي چې دا بیا هم هغه څوک راغواړي چې هغوی دوی سره
همیشه په قدرتونو کې جنګیدلی دي، دا وطن یې د قدرتونو نه قربان کړی دی، دا وطن یې شل کاله په مذهبي ټوټو شل کاله زهر د لړمانو دلته راوړي، د مختلفو ملکونو ډاکټران راغله دلته تداوی معالجه ونه کړله، او موږ ته د ډیموکراسۍ په نامه قومي زهر، مذهبي زهر، سمتي زهر اچولی دي. او بیا هم دا دمګري موږ د نړۍ نه راټولو چې ته راشه ما باندې، بیا تبه راغلی ده او ته ما یو بار دم که چې د دې تبې نه خلاص شم. دا ډاکټران موږ ته معلوم شوي دي. د دغه 250 ملکونو راتګ هم د وطن په خیر نه و، نه تعویز د وطن په خیر و، نه د دوی شتون دلته په خیر و، پرته د نه چې د سرطان په دانه باندې د ساري ناروغانو په شکل باندې زموږ هیوادوال ورته کتلي دي او موږ ته بد تمام شوي دي. د خلکو ته باید واک ورکړي، کراسي بلنه ورکړي چې عادي ژوند وکړي. هیڅکله دوی ته باید زه دوه قانون معیارات دې دنیا ته نه راځي، دې خاورې ته دوه معیارات وړاندې کوم. یو دا چې هر هغه چا چې تنظیمي، سمتي او مذهبي، قومي زنځیر په غاړه پروت و، دا دې وشړي دې ملکه، دوی ته دې په قدرت کې ځای نه ورکول کېږي. هر هغه چا چې د پردي بیرغ لاندې ډېر خوب کړی دی او تعویز یې د بهر نه راوړی دی او په دریو غربي لهکرو په هیوادونو د بیرغ نه پوښونه کړي دي، دې خلکو ته دې په قدرت کې ځای نه وي. هغه چا ته دې په قدرت کې ځای وي چې د هغه په زړه کې قرآن پروت وي، د وطن مینه پرته وي، مسلک پروت وي، تخصص پروت وي، پوهه پرته وي، پوهانی د دې ملک د هر مسلک هر تنکی زلمی چې زما هغې د هیواد په هغې مصرف کړی شخصا په دې زلمي باندې، په داسې یو بل ځوان باندې د دې هیواد د کونډې پیسې لګېدلې دي. استاد فاکولته پې ویل شوې ده او نن دا موږ شاته کو او ویو چې د بهر نه دي چې پیکې په شړشمو تیلو دې خواته اړولی دی، رانجې کته او پورته والی دا درې شي. ځینې ځوانان یا ځینې شخصیتونه دي چې د مجبوریت په اساس وتلي دي، د همدغه ظلمونه چې مخکې یاد شول دا واداره شوي دي چې ولاړ سي بهر ته، هغې ته هم باید ولې نه. هر هغه چاته چې دا د خپل هیواد زرین تاریخ ګران دی، د هیواد زرین پانی ته ګرانې دي، په خپل هیواد باور لري، په دین باور لري، په خپلو خلکو باور لري، هغه چې د هیواد په هر ګوټ کې وي، لبیک زما دا وینه او دا ځان دې ته قربان دي. نړۍ په هر ګوټ کې، په هر ګوټ کې چې وي، په هر ګوټ کې چې وي، افغان وي او د دې وطن ورته د سنبالتیا دپاره د ده په فکر کې افکار جمع دي، را دې وړي، هغه افکار مثبت اجنډا دې راوړي، شیطاني اجنډا دې څوک نه راوړي. ولې هغه څوک چې همیشه دا وطن ټوټه ټوټه کړی دی، همیشه دا زما ګریوان راڅیری کړی دی، همیشه زما خور جوړولې ده، د دوی نه، د دوی د ماموریت نه په میراث کې ماته پرته د کونډو جړه ویر ویرانی او کڼوالو نه بل سره پاتې نه دي. نو د دغسې کسانو راټولول بیا د ډاکټر په صفت باندې دوی بیا چوکۍ ته راوستل دا ستره اشتباه ده، پرته د نه چې موږ بیا د یو ناورین خواته ولاړ شو، زموږ نه ملت خپه شي، الله خپه شي، رسول خپه شي. راځئ چې په خپل خوږمن هیواد کې سترګې واچو، داسې یو عینکې په سترګو کړو چې موږ ته صادقه کس د هیواد په هر ګوټ کې معلوم شي، داسې یو عینکې واچو هېڅکله دې قوم ته، هېڅکله دې ملت ته د غلام په صفت ونه کتل شي. هر چارواکی چې دلته راځي، هر څوک چې په موږ حاکمان کېږي، هغه د دې هیوادوالو ته د غلام په صفت نه ګوري. په دې هیواد کې داسې زرین لالونه شته، داسې زلمیان شته دی چې هغه په دې هیواد کې د هیواد د رغونې دپاره، د هیواد د سنبالتیا دپاره، د هیواد د ترقۍ دپاره، د هیواد د ښېرازۍ دپاره د هغوی په افکارو کې ډېر څه پراته دي. نو راځئ چې د دغې فرمون نه کار واخلو، راځئ د دې کریټیریا او د دې نورمون نه کار واخلو چې یو مشرولي موږ د صداقت د مخې، د قرآني احکامو د مخې، چې یو سړی د قرآن په احکامو نه پوهېږي، تلاوت کولی نه شي، جل جلاله ویلی نه شي، د حسن و حسین فرق کولی نه شي، او ته بیا راوله، بیا حکیمان کړه، دا به د دې هیوادوالو، د دې مظلومانو، د دې شهیدانو سره ستره یوه جفا ده. سنگروال صاحب، کدرونو ته که راستو، تاسو هم یو کدر یاست چې نن د باندې ژوند کوئ. اول خو د توانایي په اساس که خلکو ته معلومات ورکړئ چې کومې توانیانې یا څه توانایي لري چې په اساس یې باید تاسو نن استفاده سي په افغانستان کې. ډېره مننه علیزی صاحب، ډېره ښه پوښتنه دې وکړه علیزی صاحب. زه به دا درته ووایم، دغه اوس دستي په افغانستان کې یا په سیمه کې چې کوم شخصي پوهنتونونه شتون لري، د لومړي ځل لپاره شخصي پوهنتون ما جوړ کړی چې هغه د احمدشاه ابدالي په نوم و. دا هغه وخت و چې شهاب الدین دلاور کنسل و په پېښور کې، ما د احمدشاه ابدالي پوهنتون جوړ کړ چې دغه د خوست پوهنتون چې اوس ته ګورې دا د همغه پوهنتون ادامه ده چې اوس د په یو بل نوم یادیږي. نو زه درته ویلی سم چې ما په هغه وخت کې د نن نه دېرش کاله مخکې پوهنتون جوړ کړ چې همغه اساس اوس په بېلابېلو د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې رواج کېږي.
زه فرضاً د خپل تخصص له مخې تاسو ته معلوم دی چې ما په لوړو مسلکي زده کړو په وزارت کې استاد وم، بیا په اطلاعاتو کلتور کې وم. که فرضاً په دغه سي برخو کې ما ته مسلکي ځای وي، ولې نه په دواړو سترګو او زه د خپل علمي رتبې له مخې چې پوهان یم هماغه معاش غواړم، په افغانۍ غواړم، ډالر نه غواړم. او ته داسې فکر مه کوه چې ما نه مخکې دلته یو ډېره جالبه کیسه درته وکړمه. کرزی صاحب لندن ته راغی، موږ تقریبا یو شل پنځلس زیاتو کم کسان وغوښتو، نو بیا یو دوه نفر وو چې یو زه یو بل چې خبرې مو کولې، نو بیا ما نه کرزی صاحب غوښتنه وکوله چې ته ولې افغانستان ته نه راځې. ما چې ولا زه افغانستان کې هم څوک نه پېژنم او دلته هم څوک نه پېژنم، اوس چې زه څونه فکر کوم څوک چې څوک نه پېژني هلته نه رسېږي. وایي راځه ما خو پېژني. زه ورغلم، چې ورغلم ارځي نو اول د اطلاعاتو کلتور وزیر ته معرفي کړم. نو راته وویلې چې تا به د مبارز صاحب په ځای ټاکو چې هغه مهینو استعفا یې کړې. کله چې زه وزیر صاحب ته ورغلم هغې ویلې چې کرزی صاحب خو خبر نه ده، ما وخته بل نفر پیشنهاد کړی. بیا د ښوونې روزنې وزیر ته ولېږم، نمونه به نه اخلم. هغه ته مې نو یو تاریخ مې لیکلی دی، ادبیاتو تاریخ چې تقریبا اوه اته سوه پاڼې دی. دلته دا د بریټش کتابتون تکې لکه رسمي معمول چې یم، د ډېرو کتابونو پاڼې مې واړولې چې زه به دا کتابونه هغه کوم. نو کله مې چې دا کتاب هغه ته ویوړ دا وزیر صاحب ته، نو ما لین او کتاب مې چې وګوري اوس خو نه حتمي پوهېږي چې ولا دا سړی او څوک دی. ته یقین وکړو چې دا کتاب مې ورکړ، که د دې کتاب دغه اوله پاڼه هم اړولي او راته ویلي څه شی دا کتاب چې کېښود. ښه و دغه وخت کې یو ټیلیفون راغی، زه پوه شوم چې والا دا سړی د کتاب نه دی. ورو مې دا خپل کتاب ترې راکش کړ او دوسیه کې مې کېښود او ترې راووتم. هغه چې ته راوتلی تر اوسه پورې خدای شته د دغه کتاب په باب باندې مسلم یار صاحب ته ما دا کتابونه یو دوه درې ویوړل. د هغې یو کور ودان چې راته ویلې چې سنګروال صاحب، استاد صاحب، پلانی صاحب، تا د یوې اکاډمۍ په اندازه کار کړی، زه تا نه ډېره مننه کوم. یعنی ما چې په خپله برخه کې څه کړي. او بله یو خبره یاده شوه چې څوک بهر ته تللي، دا یو خبره باید زه دوستانو ته ووایم چې ټول دلته له مستۍ نه دي راغلي، بلکې ډېر د مجبوریت له مخې راغلي. آیسه په هغه وخت کې یو مکتوب نوشته که موږ دوه استادانو ته وویلې چې تاسې په څلویښتو ساعتو کې د پاکستان نه ووځئ. یو زوم یو استاد الهام نومېږي، شاید ډېر دوستان یې وپېژني. هغه امریکې کې قبول شو، سفارتو ته لاړو او زه په لندن کې قبول شوم. لندن تم چې زه راغلی یم پرته له دې چې زه تللی یم، په بریټش کتابتون کې مې تحقیق کړی، لیکنې مې کړي. بل یو ورځ ما دلته کار نه ده کړی چې څوک راته ووایي چې تا دغه د پیسې ګټلي، ولې کیسې مې ګټلي دي. نو زه په لنډو درته دا وایم که چېرته ما دپاره ضرورت پیدا شي او افغانستان ته د افغانستان خلکو ته زه ګټور تمامېږم په دواړو سترګو. زه بیخي چمتو یم چې پرته له هېڅ ډول امتیازاتراسم او په لنډې راته ووایه ژمنتیا باید د کدرونو دپاره څه شوې دي حکومت له خوا اوس؟ په کس ژمنتیا معیارونه مشخص دي. لومړی مسلکي پوهه، دویم پاکي په تیر کې د یو ښه نوم درلودل، او بالاخره چې هغه معیارونه چې د وطن پرې جوړېدی شي او هغه معیارونه یې ده په وجود کې ولټول شي چې سړی باید په دغسې کارپوهانو باندې باور ولري او هلته دنده ورته وسپاري. مننه کوم. په لنډه چې وخت فقط زه دومره وایم، زه د یو پروفیسر په صفت باندې د داسې استاد په علم ویاړم، دا شخصا زه وایم، د یو افغان په صفت ماته دا ډېر ګران دی. زما هدف د دې کلمې نه خدای نخواسته داسې نه دی، زما په د هیواد په د نړۍ په هر ګوټ کې چې افغان وي او په وطن باندې خوږمن وي، زما تن دی، زما وجود دی چې دا وطن ګړوب ګړوب پرې اصلاح کېږي، زموږ وینه دی د هغه نه قرباني. او ماته خپله شخصا استاد ډېر ګران دی. زه سبا یو شی وایم چې داسې کسان هم موږ لیدلي دي چې د دوی قرآن هم سم زده و او دین هم سم زده و، خو بالاخره له قرآن نه یې ابزار جوړ کړی، دین نه یې ابزار جوړ کړی، همدا وطن یې ټوټه ټوټه کړی دی. زه وایم چې تیر نظام هم صحیح ده، موږ نیوکې ډېرې وکړې، خو زه د یو ځوان په صفت باید دا هم ووایم چې تیر نظام نه موږ ته ډېرې لاسته راوړنې پاتې دي، او دا هم باید هیر نه کړو. دا اوس چې په رسنیو کې ناست و، دا خصوصي پوهنتونونه چې په افغانستان کې چې ګورو، دا اوس د افغانستان څیره چې بدله سوې ده، دا هم لاسته راوړنه وله. دا لاسته راوړنه باید اوس موږ وساتو. حداقل موږ وروسته له دې نه ګورو، هر یرغل چې په افغانستان سوی ده، دا افغانان ول چې ورته زمینه مساعده کړې ده. اوس همدغې ځای نه وایم چې که چېرته موږ هوښیار بیا نه شو
او منگ واقعا دی افغانستان باندې زړه ونه خوګو. تاسو به بیا ګوري چې بل جګړه به منگ په افغانستان کې تپل کیږي. د دې لپاره منگ باید ټول لا سره یو کو، بل اخر نور پر نګدو چې هیڅ یو هیوا جرأت ونه کی، لکه په هند او پاکستان او په ایران چې نشي کولای دغه رقم په منگ هم جرأت ونه کی چې ارغال وکړي چې بیا افغانستان خدای مکړه چې بیا مومن صاحب تاسو فیاض صاحب او سنگروال صاحب درنول دن کو څه چې مواردل دی میلمنو نظر و تراتون کې په الله سپارم. خوشاله شی لا لدلمو مننا.